چې صبح یې پزړو نو هغه یې په زبانو چې صبح یې پزړو چې صبح یې پزړو نو هغه یې په زبانو په خو په زمانه کې عجیب شان مشره عجیب شان دومره سادهګانو چې رښتیا به یې ویل واه نه ما دومره سادهګانو چې رښتیا به یې ویل کول وای چې رښتیا به یې یو بل نظارې دل کول یو بل نظارې دا رښتیا وای چې رښتیا به یې یو بل نظارې دل کول څه چې به یې وویل نو هغه به یې کول کول یو بل نه به بې داسې مطلب هم قربانو په خوا په زمانه کښې څه ساده شان مشره دا خو رښتیا سادهګان ډېر ښه ډېر ښه بار وایي چې دوستي به یې په مفتو کښې کوله په مفتو وایي چې دوستي به یې په مفتو کښې کوله بیا دغه دوستي به یې په خدای ګوچې پالله وا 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 هسې زارېدل به بې غرضه د یو بله هسې زارېدل به بې غرضه د یو بله بې د څه لالچه به یې غاړه ورکوله دومره سخت کمه کلو چې هسې به دوستانو دومره سخت کمه کلو عجیبه شان مشرانو دا مې اورېدلي دي چې ډېر به وفادارو یار د پاره هر وخت به هر څه ته تیارو تړي چرګان غم کښې د یو بل به حقیقت کښې ناکلارو هم په خوشحاله کښې به د یو د بله زارو لوی لوی اجرې به یې پاللې احمقانو وایي چې دروغ به ورله نه ورتلل د سره وایي چې دروغ به ورله نه ورتلل د سره و د چالاکۍ او خیارۍ نه ناخبره ناخبره څه چې به یې ووی نو کول به یې اکثره هېڅ به یې بیا نه کتل په ښکته او په بره لوزونه یې پاخه لکه د اوسپنې سندانو پخوا په زمانه کښې څه ساده څه ساده مشره